د بلوچستان ایالت دغه کمی یخی پښتني سیمې سي په دغه کې اوس دغه وخت د درخت او د ګلان د لګولو کم سیزن سي دغه دادی و شروع سو که څه هم دلته حکومت دا دعوی کوي په دغه سیمو کې سي موږ ډیر په لوی کچه سره په لوی پیمانه سره دلته درخت لګو سکم دغه روان د موسم بدلونونو کم اثرات سي دغه سره دغه سیمه وژغورو خو بیا هم دلته هغه رقم د مکمه جنگلاتو هلي ځلې پر دغه سیمه نه لیدل کیږي خو بیا هم دغه د موسم د بدلونونو د اثراتو کمولو لپاره دلته سکم عام خلک دي پاک کم شعور دا وخت راغلی دي ساغه درخت رانه سي درخت لګوي هغه دلته ډیر زیات لیدل کیږي زکه سي زغه وخت زه هم یو نرسری ته په دغه چمن سره د شارګوټي کې راغلی يم دلته دا دمال میږي دلته ډیر زیات خلک راغلی دي قسم قسم ګلان رانه سي درخت رانه سي او دې سي دي بیا وړي په خپل کورونو کې لګوي خو اوس د ټول مخ ورځم دلته سکم دغه ګلان خرڅون کې دي د څه پښتنې وکوس اي دغه د سیم خلک سکم دي هغه کم قسم ګلان خوشي کم قسم درخت دلته په دغه سیم کې لګيږي او د دې قیمتونه څه دي د څه خنوري پښتنې کوو د ټول د مخ خپل نوم راته ووایه بیا دا راته ووایه کوم ګلان دلته زیات لګیږي خلک یې زیات خوښوي زما نوم دی سردار ولی دلته چلیږي کار نشه نشتا کاریکریاګ انګلیش ګلاب او دغه څو شان چې چلیږي نور شی دلته خاص واره نه کوي د پنجاب کوم ګلان چې راځي هغه دغه شی واره کوي دلته مطلب دغه دلته ډېر ښایسته ګلان دلته وینم په دغه ځای کې دغه ګلان هم د دغه سیمې د موسم وړ دي هغه چې کوم نمونه ما در اخیستي دي تا هغه ګلان ویني هغه د دې موسم شی دی ښه تاسو ته کوم ځای راوړي او څه په سمه سره پی راوړي موږ یې راوړو دا د پتوګي سلاور څه دغه ځا سبیا دا راځي خپل کرایه پر ورکو په حالت په خپل په څنګه په یسو باندې پر مش خرسیږي مژه خپل خپل ریټونه ورسره مش ته معلوم دي پر مژه پر ریټو خرسی کته مرت لږ څه وکتونکو او ریدونکو ته د دې قیمتونه لږ څه ووایه کم ګل په څو دی کدی سي خلک دغه تمل نه لري سم ته ارزان دي ګران دي کدی سي ارزانې خبره واوري څوک راځي راینس نور خلک راځي دا نو هر شي خپل ریټ لري شټاکس کم دی د حالت ملاویږي په 60 روپۍ چمبیلې کوټې والا ملاویږي حالت په 70 روپۍ ګلاب انګلیش په 20 انچي کې ملاویږي حالت په 900 روپۍ باندې اری کریاس ملاویږي په 700 روپۍ باندې دا چې کوم شی زموږ سره دلته وځي دا غشې نمونه دا دی په دغه ریټو باندې دی ته د ګلم سس په 200 روپۍ دی دلته وا وستاری کریا شش نو دغه و د ګلان قیمتونه ته مشته وویل آیا د دې قیمتونه د لږ لوړ نه معلومیږي نو خو دغه سره چې د خو ډیر خرچې بیا فرازي دغه سبات کې بیا پر دې دونې خرچې راځي بیا چې دلته زموږ ته څوک وایي کې بیا شي ډیر لوړ دي د لارې د ګاډیانو کرایې ډیر لوړ دي دغه و دغه د ګلان خرڅونکو سیدا مشتکم حال وای د ګلان قیمتونه راته وویل وسله ورزم د خریدار سره کوشش کوم خریدار سره خبرې وکم آیا تاسو ته نو مراته وس ګلان رانسه زما نوم ظفر خان دی وزه د ګلان رانیول د پر راغلم وای چې موسم یخ اوس ختم سو موسم سرلی روان دی درخت رانو سو ګلان رانو سو خود ته د ګلان او د درخت چې کوم بیا یغه ډیر لوړی دی دا د مزه کوم مخمه جنگلات دی اغه هم د نامه پر پاته سوی دی درخت نه راوړي دی خالي درخت دغه ځا پر راوي چې سرکاري ډي سي او لوی افسر ته ورولګي و چې موږ دونه درخت په دونه دغه باندې راوړو لیکن بیا هغه پر میدان په ګوړ باندې چي نیوي خلک مجبور دي بیا راځي په پیسو باندې نه سي به خو ته بارانون هم نسته ولکه خو مزرته خو نه دی چې درخت بیا سم وی لګوم ولې خو سر ښکار جمع دی وشتر سو دی او بوم نسته ده لانا اکثر است ډیر کمزوري کمزوري ما په نظر ډیر کمزوري کمزوري ښکار کیږي بیا هم د خلک را نسته او ډیر خپل کورونو کې لګوي کم د موسم د بدلونونو کم اثرات دي هغه د کمولو کوشش پدې کوي خو دلته د مکمه جنگلات کم مکمه د هغه د کم چارواکي چې هغه ته نم لیدل کیږي موږ د دې مخکم ډیر کوښونو سره وکړو د سر کم خبرې وکړو د دې کم اکشل عمل پدې کې واخلو خو د دې سره د خبرو کولو کې موږ بریالي نه وګرځېدو نعمت الله سرحدي وایس اپ امریکا دیو ریډیو ټي وی چمن